د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ده منار إسلامي راديو قدر من أوريدنكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ده الله نوم دوارم چې روغ صحت بلري او زمون ټول خبرونه باوري درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمې خبرونه ده چې نننې در زمونګه سورې نساء چې سلورم سورته ترتیب مصحفي کې اوات هم آیات شروع کیږي رب د ما قبل سره ده چې مخکې د نیک اعمال تذکره وشو دلته وای د نیک اعمال چ الله تقبلیږي نو پاساس ته دی عقیده د ایمان بالله او ایمان بالیوم الاخره دغه عقیده به دی نو دا به تا ته پایده رسی او دارنګ مخکې امر د جهاد ذکر شو نو هغه وای چې هغه به دی د پاره کې د لا اله الا الله د پاره چې دا کلمه اوچته شي الله لا اله الا هو الله الله چه دې نشته دې حقدار د بندګۍ مگر هم د آزاد دې بل معبود بل کار اساس حاجت روا نشته مگر هم یو الله دې لا یجمعنکم الى يوم القيامه خام خابا راجم کئ تاسو لرا ورځ د قیامت ته چه شک پکې نشته ومن اصدق من الله حدیثا او څوک دې زیات رښتنه د الله نه په خبرو کې د الله خبره دا رښتنه ده او د الله نه زیات رښتنه په خبرو کې څوک نشته د الله په خبره کې او د الله په اخبار کې فوجد وجوه سرا کذب نشی راتله او نه تخلف د وعده د الله نه راتله شي فما لكم في المنافقين فئتين والله ارکسهم بما کسبوا فما لكم فسد تاسلرا اے مومنانو چه شوی فبارد منافقانو کی فیاتین دوڑلی دا دده پشان حضور کی مفسرین وای دا کل چه دو حض غزاو نو دلار نچه ده چه کسان را واپس شو او ده لانر میدان ده جهاد تا نو دو حد په میدان کې مؤمنان خپل مابین کې خبرې وکړې چې دا خلک چې واپس شو نو دا باید قتل شي دا مرتد دی کافر دی ځکه د پیغمبر اطاعت یې ونکړ د هغه خلاف او عصیان یې وکړ او بعضو نور وویل چې نه دی کلمه د ایمان ویلې ده دی مؤمنان دی د دوی قتل جایز نه دی نو مؤمنانو مابین کې اختلاف شو نو دوړلې شو نو الله دلته مطلب دا چې تشریح وکړه چې دا منافقان دي دا منافقان دي د زړه نه د تاسو سره نه دي اش ښکارې په خلو باندې کلمه ویلې ده نو دته مؤمنان مو وای دوی ته فما لکم فسد تاسو لرا چې شوی د په باره د منافقانو کې دوړلې والله ارکسهم الله چې دې ذلیل کلی دی دوی لرا په سبب د کسب د دوی بما کسبو چا کسب د دوی منافقت ته اتریدون ان تهدو من ازل الله آیا تاسو اراده لرئ
چې په هدایت وګڼي هغه څوک چې الله گمراه کړی دی. دیتا مومنانو وی ومن یضل الله فلن تجد له سبیلا، او هغه څوک چې گمراه کی هغه لرا الله نو ته به موندنه کی هغه لرا لاره د هدایت. ودو لو تکفرون کما کفرو، خوخه گنی دوی کاش تاسو کفر وکئ لکه څرنګه چې دوی کفر کړی دی. فتکونون سوا، پشی تاسو برابر برابر په کفر کې. دا منافقان ارمان کوي چې دیم کافر شي، نو الله تعالی دلته تصریح وکړه چې دا منافقان دی او هر منافق چې دی کافر دی، او د دوی دا تمنا دا ورزو ده چې تاسو هم کافر شي، او د دوی داسې کافر چې د دوی سره مساوي شي. نو بیا به دوی ته څوک پیغور ورکړي چې ته منافق یې. فلا تتخذوا منهم اولیاء، پس مه نیسئ د دوی نه دوستان. دوی سره دوستانه مه کوئ، دوی سره قطع د موالات وکئ. حتی یهاجروا فی سبیل الله، تر دې پورې چې دوی هجرت وکړي د الله په لار کې. فإن تولوا كجيت دويم أخوالهم فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم، بيولي سي دوي لرا وقتل كي دوي لرا هر ذيكي چه مندك لتاسو دوي لرا چيرتم چه پلاس برس. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا، او مني سي دوينا دوست او نمدادي دار در پوك و منافق قوم دي. اوس د دین روستا سلور قسمه د دې منافقینو نه بیانې چې د چا سره جنگ ستاسو جایز دی او د چا سره نه دی. الا الذين يصلون الى قوم بينكم وبينهم ميثاق، دا استثناء ده. فخذوهم واقتلوهم، وینسی او قتل کوي، مگر مغه کسان منسی او می قتلوي. آغا کسان چې هغوی یو ځای کېږي د هغه قوم سره چې مابین ستاسو او د دوی کې وعده ده، وعده ده د جنګ نه کولو، عهد دی ستاسو د هغوی سره. دې ته ویل کېږي معاهد المعاهد، ستاسو د دې قوم سره عهد دی د جنګ نه کولو او د هغوی د بل سره دی. نو بس معاهد د معاهد سره به هم چې دی تاسو جنګ نه کوئ، نه به وژنئ. او جاءوكم حسرت صدورهم ان يقاتلوكم او يقاتلوا قومهم، او دا دویم قسم دی. او یا راشی تاسو ته چې تنگ شوي سینې د دوی د دې نه چې جنګ وکړي د تاسو سره، یا جنګ وکړي د خپل قوم سره، نه د تاسو سره ملګرتوب کوي په جنگ کې او نه د خپل قوم سره ملګری کېږي په جنگ کولو کې. نو نه د تاسو سره ملګرتیا کوي په جنگ کې او نه د خپل قوم سره، او یا دا چې نه د تاسو سره جنګیږي نه د خپل قوم سره. نورې سینې تنګې شوي دي، نو دا د څه وجې نه؟ د وجې د بېوسۍ او بزدلۍ نه. سینې نورې چې دی خولې ته زړونه راختلي دي د جنګ نه، بزدلي پرې غالبه شوې ده او بېوسه دي. نو دغه خلک به هم نه وژنئ. ولو شاء الله لسلطهم عليكم، كچتا خوخشی ود الله نو دی به زور ور کړی و پتا سو باندې. فلقاتلوكم، به خام خطا سره جنگ کوله، خو الله ته دا وس اخسته دي او دغه شجاعت الله ته لري کړی دي. نو بس پرې دی دوی لرا. فین اعتزلوكم، پسو شرطونو کچیتا دوی پڑڑا شید تاسونا، فلم یو قاتلوکم، او جنگ سرنکی، و القو علیکم السلام، او پیش کی تاستا صلحا. فما جعل الله لکم علیهم سبیلا، پس ندگرز ولی اللہ استاست پارا پدوی باندی لارد جنگ. ستجدون آخرین یریدون ان یامنوکم و یامنو قومهم، دا اوس بل ډله ده. ستجدون، زر دی چې منده به کوي تاسو نور، یعنی بل قوم د دې منافقینو نه یو بله طایفه،
چا وی اراده لري چا من حاصل کې د تاسو نه او من حاصل کې د خپل قوم نه د تاسو نه من حاصل کې په کلمه ویلو سره او د خپل قوم نه من حاصل کې دا وی سره د زړه پر رازداري کل ما ردو الی الفتنه فرکسو فیها هر کله چې دوی واپس کړی شي فتنې ته نو نسکور ورپریوځي په هغې کې فتنې نه مراد شرک دی او فتنې نه مراد جنگ دی چې کله د ده قوم یعنی لږ شان ته د هغې تله درنه شي او داسې علامات ښکاره شي چې دوی دغه دی اوس کامیابیږي او ورته وایي چې راځئ نو بس بیا سمدستي ورسره ورشریکیږي او که چېرته حالت د یېرې او کمزوري و بیا یې له ځان ساتي چې نه مونږ خو مسلمانان یې هغوی سره نه یي خو تاسو سره په هیڅ وخت کې نه ملګري کیږي خو که د خپل طرف د خپل قوم غلبې ولیده نو بیا دستي هغې کې نسکور ځان ورارتئ په منډه یعنی څه درېغ نه کوي فإن لم يعتزلوكم که چېرته دوی په ډډه نه شي د تاسو نه ان ستاسو د جنګ نه ويلقوا إليكم السلام او پیش نکی تاست صلحا ويكفوا أيديهم او بند نکی خپل لاسونا دی جنگنا فخذوهم واقتلوهم نو اولی سی دوی لرا او قتل کی دوی لرا حیث تقبتموهم ارده که چه تاسو مندکلو چرتم چه پلاس برسو وَأُولَئِكُمْ وَدَغَ خَلَقْ تَاسْتَوِمْ جَعَلْنَا لَكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا من گرزول دستاست پارا پا دوی باندی دلیل خکارا ده جنگ کولو او دو دوی ده وجلو وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَنْ يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً ده دی رب ده ما قبر سرداده چه مخی ده جهاد جهاد ذکر روانده او ده منافقینو ګوره داسې نه چې اس سترګې دې سرې شي مؤمن قتل کې مؤمن قتل تاله په هیڅ حالت کې جایز نه دی مګر که خطا شي خطای ډزه د نه وشي او یا ښکار اولی نو بس تا مؤمن لیدلی نه یې هغه ولګېږي کافر ولی خطا شي مؤمن د نه ولګېږي خطا واقع کېدی شي خو قصدن د مؤمن قتل جایز نه دی وما كان لمؤمن مناسب ندي هس مؤمن لرا ان يقتل مؤمنا الا خطا چه قتل کی مؤمن لرا مگر په خطا سره خطا سره واقع کی دی شي ومن قتل مؤمنا خطا فتحرير رقبه مؤمنا که خطا واقع شي نو څنګه به که خطا واقع شي دا ډیر لوی جرم دی دنیا کې په دا باندې جرمانه او سزا ده ومن قتل مؤمنا او رغچا چه قتل کو مؤمن لرا په خطا سره نو لازم دی په ده باندې آزادول د رقبې مؤمنې یو مری مؤمن هغه اینځه یو که غلامې خو ایمان پکې شرط دی ودیت مسلمت الی اهله او دیت ورباندې لازم دی چې سپارلی شوی بی اهل د دې میت ته الا ان يصدقوا مگرم کچرتا و یا پوکی د دیاتنا دیات ورته صدقه کی چه نه خلو نو بس به پروا نشته او کنه نو په دخو لازم ده فاین کان من قوم عدو لكم وهو مؤمن او کچرتا ویدا مایت دا قوم نه چاغه دشمن ده استاسو و هو مؤمن او پخپل میت مؤمن دی فتحرير رقبت مؤمنه فس لازم دی په ده باندې آزادول د رقبې مؤمنې د یو غلام یا وینځه چې هغه مؤمنه وي او دیت پکې نشته چې ته به کفارو له دیت ورکې ولې چې کافران خو بیا قوت به میزي په هغې کېدی شي اسلحه واخلي او د مؤمنانو مقابل کې وجنګېږي نو دشمن با نه قوی که کافر ستا دشمن ده هیڅ کله با داغه تایید او نصرت نه که او هغه له با مالی امداد هیڅ کله نه ورکه ولی چې هغه دشمن ده د مؤمنانو نو مؤمنانو مقابل که با دشمن نه قوی که و این کان من قوم بینکم و بینهم میثاق او که چیرته دغه میت وي دغه قوم نه چې په مابین ستاسو او دو دوی کې وعده ده
عهد دی فدیت مسلمه نو به پدغه وخت کې دیت شتا زمی دی نو بس ورکی بی نو پس لازم دی پده باندې دیت مسلمه الی اهله چې سپارلی شوی به یا اهل د هغې ته اهل د دې میت ته و تحریر رقبه مؤمنه او ازادول دی د رقبې مؤمنې دا ورباندې لازم دی. بعضو خو ویلی دي چې په خپله میت د هغه قوم نه دی ذمي دی خو اهل د هغې چې دی هغه مؤمنان دي نو بیا خو به دیت ورکوي مسلمانانو ته. حتی بعضې په دغه وخت کې هم وایي چې دا په خپله خو ذمي دی کافر دی خو لیکن اهل مسلمانان دي نو ورکوي به او که اهل کافر و بیا به هم نه ورکوي. او بعضې وایي چې نه که اهل کافر هم ورکوي به ولې چې دلته عهد دی مسلمانان به د خپل عهد لحاظ ساتي. فمن لم یجد فصیام شهرین متتابعین پس هر هغه چا چې نه به مته رقبې لره نو بس لازم ده په ده باندې روژه دوه میاشتې پرله پسې توبه من الله دا توبه ده د الله د طرف نه. وکان الله علیما حکیما او د الله پویه ذات او د حکمتونو والا. ومن یقتل مؤمنا متعمدا او هغه څوک چې قتل کی مؤمن لرا فقصرا فجزاؤه جهنم خالدا فیها پس بدله د جهنم دی چې همیشه به په دې جهنم کې وغضب الله علیه او غضب د الله به یې په هغه باندې ولعنه او لعنت د الله به یې وعد له عذابا عظیما او تیار کړی دی الله د ده دپاره عذاب لوی. د مؤمن د قتل نه په غیر د جرم شرعي نه ځان وساتئ ولې څوک چې مؤمن فقط سره قتل کې په غیر د جرم شرعي نه چې هغه درې سیزونه دي چې یا زنا بعد الاحسان ده او یا چې دی ارتداد دی مرتد شي او یا چې دی قاتل وي نو دا چې دی قصاص کېږي پې دغه درې جرمونه چې نه یې کړي نو د ده مرګ او د ده قتل په هیڅ حالت کې جایز نه دی. خو که چا دا کار وکړ نو الله به ابد الابد جهنمی کی. حتی بعض وای چې دغه قاتل د مؤمن عمدن دلره چې دی توبه هم نشته دی الله توبه هم نه قبلوي. او بعضې وای که توبه وباسي د اخلاص نه نو امید شته چې الله ده ته مطلب دا چې په اندازه د دغې سزا پوره دومره ده چې ابدي جهنم ورکي. خو بیا هم الله تعالی رحیم ذات دی چې توبه قبوله کی نو ډیر وخت په هغې کې تیر کی او بیا یې راوباسي. بهرحال دی کې اختلاف دی اختلافي مسله ده چې آیا قاتل عمد د مؤمن لره دلره توبه شته او که نشته. خو بعضې په دې دي چې د دې دپاره توبه هم نشته دی همیش به دی په جهنم کې. او بعضې وایي چې نه توبه اولش توبه که وباسي نو توبه قبوله ده او ډیر وخت به په جهنم کې تیر کی او بیا به الله راوباسي. د الله مشیت ته حواله دی خو جهنم ته به ځي او د الله په غضب او په لعنت به گرفتاری. نو دا ډیره سخته خبره ده. او یو حدیث شریف کې راځي چې د ورانول د دنیا الله باندې آسان دي د تویولو د وینې د مؤمن نه په غیر د جرم شرعي. چې ته د یو مؤمن وینه په غیر د جرم شرعي نه توی کې نو د دې نه چې دا ټوله دنیا ورانه شي دا الله ته آسانه پریوزي خو دغه په الله باندې ډیر ګران پریوزي. نو احتیاط په کار دی او نن وخت کې د مؤمنانو وینه حد روانه ده. زراعتي چرګان او فارمونه دومره نه مري لکه مؤمنانو قتل دپاره چې کافرانو کومې دسیسې جوړې کړې دي او بیرته د مؤمنانو په لاس باندې دا کارونه کیږي. نو ورونو هر هغه څوک چې د ایمان دعوه کوي نو هغه د ځان سره سوچ وکړي چې کومې نشې ته راخستې چې یو مؤمن ته په غیر د جرم شرعي نه قتل کې او ځان دپاره مبرر ګورې خو هغه مقدی نه دی بل چاته چې ته مسلمانانو ته په هغې باندې قناعت ورکې.
کله چې د کلمه ویلله او قبلیت منز کو د الله کتاب باندې ایمانو پیغمبر باندې ایمانو نو دغه مؤمن دی او د وینه تویول بی پتا باندې حرام دی. یا ایها الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل الله، ای ایمان والاو کله چې تاسو سفر کوئ د الله په لار کې ان جهاد کې ځئ، فتبینوا نو پوره تحقیق وکئ. سفر ځکه یاد که چې اقامت کې خو بیا معلومیږي هغه قوم هغه کلی منطقه خلک پیژندل کیږي، خو په سفر کې تا ته په بل ځای کې هغه خلک ناشنا ښکاري، نو هلته ښه تحقیق وکئ. ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا، او مو وای تاسو هغه چا ته په باره د هغه چا کې چې پیش کې تاسو ته سلام یا پیش کې تاسو ته انقیاد او تسلیمی یا پیش کې تاسو ته اسلام یا پیش کې تاسو ته کلمه د اسلام چې ته مؤمن نه. دا روایتو کې راځي چې نبی علیه السلام یو سریه لیږلې وه او یو کس په دوی باندې پیښ شو، نو هغه سمدستي سلام واچو. سلام په هغه وخت کې د دې شعار و چې زه نه مسلمان یم، او یا هغوی ته وویل چې زه تسلیم یم منقاد یم، یا یې هغوی ته دا کلمه وویلله کلمه د توحید ورته وویلله، هغوی دا فکر شه چې دا د ځان د بچاو په خاطر یې وویلله او د یېرې یې وویلله، نو د یېرې یې وویلله نو بس دوی هغې لره قتل که او مال ته په غنیمت کې واخسته. نو بس دا آیات کریمه نازل شو چې دا کار مکوي تبتغونه عرض الحیات الدنیا، هغه ورنه سامان واخسته غنیمت تاسو لټوي سامان د ژوند د دنیا، فعند الله مغانم کثیره، د الله سره د غنیمتونه ډیره. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا، ودغرنگا وی تاسو مخکد دینا، دغرنگا وی چه ایمانم پت ساتلیو دیر دخپل قومنا، پس احسان وک الله پتاسو باندی، احسان در باندی اوک او مطلب دا چه یعنی قوت در که ترسو چه خپل عقیدم خکارا کرا، کنه مخکیم داسې تاسو د یری پټ ساتلی و کیدای شي دغم د یری نه د یری د خپل قوم نه ایمان پټ ساتلی او تاسو ته ښکاره کړی، فتبینوا نو تاسو تحقیق وکئ او به تحقیق دا کار مه کوئ. په اسلام وګوره څومره د وینې احترام کوي او د انسانیت احترام کوي چې د ده وینه بې ځای هدر نشي بې ځای توی نشي. ان الله کان بما تعملون خبيرا، یقینا دی الله هغه باندې چې تاسو عمل کوئ خبردار. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر، برابر ندی هغه ناس خلق د مؤمنانو نه چې هغوی جهاد ته ندی تلی، د مؤمنانو نه غیر اولي الضرر سوا د عذر والاونه چې هغه ګوډان دي یا مریضان دي ضعیفان دي او یا چې دی په سترګو معذور دي ړانده دي، نو سوا د عذر والاونه. والمجاهدون فی سبیل الله باموالهم وانفسهم، او هغه جهاد کوونکي د الله په لار کې په خپلو مالونو او په خپلو نفسونو. یو سړی کور کې ناست دی مؤمن دی او بل جهاد کوي په خپل مال او په خپل سر، دا کله برابر دي؟ فضل الله المجاهدين باموالهم وانفسهم على القاعدين درجه، بهتری ورکړل الله جهاد کوونکو ته په خپلو مالونو په خپلو نفسونو په هغه ناستو خلکو باندې یوه درجه، دوی هغه درجه د جهاد په هغوی اوچته ده. وکلا وعد الله الحسنا، او دې ټولو سره وعده کړل الله د جنت. وفضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما، او بهتری ورکړل الله جهاد کوونکو ته هغه ناستو مؤمنانو باندې د اجر لوی، دوی له الله ډیر لوی اجر ورکوي. جنت ته خو به هغه مؤمن چې جهاد نه دی کړی هغه هم داخل شي، وکلا وعد الله الحسنا، او چې جهاد کړی دی هغه هم داخل شي،
خو مجاهدینو با ډیر لوی اجر وی هغه اجر په جنت کې چې ده درجات منهم الهم درجات د دوی لپاره با درجی وی د الله د طرف نه. حدیث شریف کې راځي چې با جنت کې سل درجی دي او یو درجه د بلې پورې داسې ده لکه د مځکې نه اسمانه پورې دغه الله تعالی مجاهدینو دپاره تیاری کړي دي لکه موږ چې اسمان ته ګورو یوه درجه به د بلې نه داسې اوچتوي و مغفرتا و رحمه او بخشش او رحمت به یې د دوی دپاره و کان الله غفورا رحیما او د الله بخونکې مهربان ان الذين توفاهم الملائكه يقينا لاكسان جروح اخلي داغوين ملائكه ظالمي انفسهم فداس حال كي چه ظلم كون كي فخل زانونو فن هجرت كولو هجرت نه دکړي محبت د مال نه وليدي د خپل قوم او د کلی او د مزکو جایدادونو او د کورونو نه وليدي څنګه هجرت وکي قالوا فيما كنتم دا ملائكه بورتو واي پسكه وي تاسو اني ولي مجرت نده کرده قالوا كنا مستضعفين في الارض او بواي دوي چه او منگا ضعيف گنلے شوی کمزوری گنلے شوی او پمزکا کی نو بس دا الله بندگیم سمانش وکولی دا اغوی دیاری قالوا الم تكن ارض الله واسعه وتبوي چاينه امزك د الله پراخه فتهاجر فيها چې پاغي کې مجدد کړي وي او د الله م صحیح بندگی کړي وي فاولائک مأواهم جهنم پس دا کسان زید دوی جهنم دی وساعت مسیر او ډیر بد زید ورتک دی الا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان مگر هغه حقیقی کمزوری د نارینه او د ښځو او د ماشومانو نه لا یستطیعون حیله ولا یهتدون سبیلا چې هغوی طاقت نه لري د بانې او نه پیژنې لار د هجرت کولو وسې نشته. ابن عباس وایي چې زه او مور مې د مستضعفینو نه وو ولې دی په دغه وخت کې نابالغه وو نو که واقعي کمزوري نو هغوی د دغې سزا نه خلاص دي اغوی معذور دی. فاولائک عسى الله ان يعفو عنهم فزدغ کسان چې واقع کمزوری دی نه قریب ادا چې الله عفو کې دو دوینا وکان الله عفوا غفورا او دی الله عفا کونکې او بخنه کونکې. څوک به وایي چې زه چې د امزک او جایدادونه پرېږدمه خورم بس نو دلته مهاجر ته تسلی ورکوي چې زه د الله په لار کې هجرت وکا بس بندوبست به د الله کوي. ومن یهاجر فی سبیل الله او هر هغه څوک چې هجرت وکړي د الله په لار کې یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعا مونده به کې په مځکه کې مراغما ځاینه د استوګنې کثیرا ډېر دلته کور ته پاتې شه الله به هلته کور ورکړي او د دې نه به پراخه ورکړي. دلته چې دی فصلونه غلې دانې پاتې شوې وسع فراخي په رزق کې به ورکړي. الله تعالی دا وعده د افغان مهاجرینو سره بالکل پوره کړه خو دی د الله سره وعده پوره کړې نه ده. ومن یخرج من بیته مهاجرا الى الله ورسوله اوس وایي که څوک وځي په هجرت باندې او هغه خپل مقصد ته ونه رسیږي او لار کې وپات شي دا به څنګه وي او هر هغه څوک چې ووته د خپل کور نه هجرت کوونکې و الله او رسول ته ثم یدرک الموت بیا رالاندې که د لره مرګ فقد وقع اجره علی الله په تحقیق سره واقع شي اجر د ده په الله باندې وکان الله غفورا رحیما او دی الله بخونکه او مهربان. و اذا ضربتم فی الارض فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاه بحث د سفر او د هجرت روان دی نو مسله د قصر د مانځه بیانوي او کله چې تاسو سفر کوو په مځکه کې سفر یاد کړ نو سفر دلته د قصر د پاره فقط سفر دی کاغه سفر د جهاد د پاره د حج او عمره د پاره د طلب د علم د پاره
نو جهاد پکې خاص نه دی. فلیس علیکم جناح نشته پتا سو ګنا ان تخسروا من الصلاه چې تاسو قصر وکړئ د مانځه نه ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا کېری دی چې په فتنه کې به واچی تاسو لرا کسان چې کافران دي ان حمله به در باندې وکړي. دلته ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا دا قید تغلیبی دی چې د هغې زمانې د مسلمانانو سفرونه به اکثر هغه د یری وو د کافرانو نه. نو ذکر یې کړه که نه نو که د امن سفر وي نو هم قصر پکې جایز دی. او فلیس علیکم جناح ان تخسرو د دې نه وایي دا مراد نه دی چې نه که قصر وکې نو ګناه نشته او که قصر ونه کې نو دا افضل دی، بلکې دا د آغا د هغه په شان دی د سای په مابین د صفا او مروه کې مخکې سورې بقره کې تیر شوي دي چې دا د دې وجه نه چې دا کوم چې قصر دی نو دا اولاد دی او دا عظمت دی. ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا یقینا کافران دا دی ستاسو دپاره دشمن ښکارا، کافر ستاسو ښکار دشمن دی او د دې دا په دشمنی اونیسی. کافر ته همیش دپاره د دشمن په سترګه ګوره، او که ته کافر ته د دشمن په سترګه نه ګورې نو ته سخت بیوقوف یې. کافر د الله دشمن دی، نو ته چې د الله دوست یې نو د دوست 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 وي او د دوست دشمن دشمن وي. نو الله وایي دا زما دشمنان دي او ستاسو هم دشمنان دي که ستاسو ما سره واقعي دوستي. نو دا د الله وینا ده چې کافران ستاسو دشمنان دي، نو د دشمن نه څوک د خیر تمه نه کوي، د دشمن نه څوک د دوستۍ تمه نه کوي، د دشمن نه څوک د ورورولۍ تمه نه کوي. نو وبې وقوپانو ام کلمه ووایي موږ ته ځان ښی وایي چې موږ مسلمانان یو، بیا د کافر سره دوستی کوئ، بیا د کافر ته د ورورولۍ لاس ورکوئ، نو دا نه چلیږي. دواړه چې هم دې ستا په لیکې هغه سره بغض او دشمني هم دې ورسره دوستي، نو دوه متضادین کله چلیدلی شي؟ نو راشئ که ستاسو ایمان حقیقي وي نو د مؤمنانو سره دوستانه ښکاره کوئ، علني کوئ، هر مسلمان ته د ورورۍ لاس ورکئ، او کافر ته د کافر په نظر وګورئ، هغه ته خپلې پولې قوي کئ، خپل سرحدات ورته مضبوط کئ چې ستاسو ملک ته خود سرانه را داخل نشي، او په مسلمانانو باندې ظلمونه ونه کړئ. ولې چې دا خو دشمن دی، نو دشمن د دشمن په ذلت خوشحالیږي، د هغه په کمزورتۍ او تباهۍ خوشحالیږي. نو هغه د مسلمانانو ملکونو کې داسې دسیسې جوړوي چې مسلمانان د تباهۍ د ذلت رسوایی او د شرم سره مخ کی، چې د هغوی د مقابلې نه ابدالابد دپاره اوزي او د هغوی خطرت ورکه شي. ولې د هغوی دسیسې او د هغوی خطې عملي کوئ؟ بلکې کافران د خپلو پلونه واړوئ او پولې ورته مضبوطې کوي. درنو اورېدونکو، نننۍ ترجمه هم دومره وه. تر بلې خپرونې مو په الله سپارم، وصلى الله على النبي وآله وسلم. دَتُولُ مَخْلُوقَاتُ إِي مَوْلَى غَنِي مَوْلَى سُبْحَانَ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ جنت غواړم نتا خالی د دنیا د ټولو مخلوقاتو ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله.